उसको एहतराम करूंगा, इधर बातें करूंगा, मजाक करूंगा, लेकिन उसको रिस्पेक्ट देता हूं। तेरा बोले दोस्तानो, आज मैं बिलजिम पे हूं, ऐसे ऐसे ना करो, मेरे को भी कुछ कुछ होता है, अभी रमजान है, नजदीक ना हो जाओ यार। मैं सिर्फ इंतजार कर रही हूँ, क्रोम प्ले करोगे? क्रोम क्या है गाइस? डबल टैप करो। जख्मी जख्मी, लव यू लव यू दोस्तानो, मना ना, बिग लव बिग रिस्पेक्ट। ए दा वली ब्लड शेली कड़ी वली जमा, हां सरकार दे शेली कड़ी, मैं नहीं बोलूंगी। अली डाल ये टेरेजे तवर के वाल वली एडिटरानो, हाँ वली लव यू दोस्तानो, मानना वल्ला बिग लव बिग रिस्पेक्ट, मानना बोलो जख्म बोलो। यस अभी मैं जा रहा हूँ, अपने लिए ध्यान रखो ठीक है, मैं मुझको पालोगे, मैं कल अपने घर जा रहा हूँ, तुमसे भी बात करूँगा ठीक है? ओके अल्लाह हाफिज, अपने शुंडानों का ख्याल रखो, बाय। अच्छा चाहते ग्लव्स वर को, मैं ग्लव्स तब ना कहता ले। अल्लाह अकबर, या रबा यंग जो वो गोलू सही था, انجي ودي يقولوا قسم دي ودي يقول لا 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 برو. السلام عليكم خطا بس غور تاسال تك وعليكم السلام. نو نو پوش مزك نايت مزك خوش خلاص خبر دان سنگرورا ولا شكر. السلام عليكم تا ته شان سم دستي بس در مولیکم فل سنگ جون زندگی خدا ساده تیر دي سلام خپل خورا لا لا خپل دي سنبال کمال لا خپل دي سنبال خلا کنٹرول کا جلا دا خلا دا کڈیران دے کلیشا کلیشا کرے جلا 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 جلات خان دا چھنے دی وے دسی دی وے قسم دے مرگ پہ حال لے مڑ کے گونڈا گونڈا یولا پالو تے کراکا وڈی وڈی گمڑے ما زندہ باد زندہ باد چھوٹا چول پالو کے پالو کوم دے کنے چھوٹا پالو کے مغوی پالو بے کراکا نا دمڑے دے اڑی گی اڑی گی ملک تا وے وڈی کڑے تا سارا کم نہیں لگی گی زاز ملک تا وعدہ کڑے دے تو تکم سڑے نہیں اس والی ماچ رہا ہوا تھا چھوٹا ولا شکر دې ستا دواګانی دې ګوره دا چوټا باندې زه ګران نه یم چوټا په ما ګران دی وای د داس کینوم چې شه دې ګونډا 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 دې کو کونټا دې ګونډا مطلب دې دلې غن چیرته د سکول دا بس وکړو را ټیک ټاک وکړو کیسه نشته منا مکتب ته مې بریښې دې بس زو ولا مكتب لزا جلات خانه طلاق می درکړې تا اوس واده کړې ته مجرید لیس نو وتلې وای تون لالت شو پتا چ لخ دی لعنت کم دې واده می کې کړې کم دې ار کم دې دا واده خو می نه دې کړې کړې یار دا پټې چا غاړې کې چولې واده لاله مېری دلبار نه تاولې را تاولې کټو نه درمانی چې کول واده ملک واده وکړه ملک دا څنګه واده دې چې تا کړې بولولا زبر چھوٹا دا ملک پالو کم
छोटा था वो पालो को सेल्फी पर राहुल ये है ए वो वदा कने वो तो जमाते तेरी वीलो आ दा खपल द काल पकी शुरक लदर लके माला बस सेल्फी सरा होली मड़ा वो दे सेल्फी कमजोर है दा ओठा का होए शीशा वाला ओठा हां یرا ولی سره تراله کنه تو را وته یو استاد نل دناز ولی ولی په مدد کې ولی باندې ته نه ما باندې ته ور نه وخت را دی کو وو زه دا ټیم نن خو لګ لا وخت مر علم او نن لګ لایف را علم ودري سبب ان شاء الله تعالی خپل زین لایف رازم او لایفونه وکړو چا د چکر تر ولی کته برو و راغله موبایل جیم ته چکر باندې نه وای وای دیواله لکا څوک ساکلی والي کلیوالی زتا په تندرم نو ولم دا کاغه خله دی خاورې مشه اغه ودا دې ما کلیوالی کما کم دی کی دی ما کم دی کی دی کله ته شاماله خبره دې نه درګې کم دی کی اے دې نه دا ما دې نه وګو ما وحره وحدې انا دا وډو پک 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 دې شوی ته نه شوتا دم لام روسانو چنگے چاپا بتا پا سیٹا کو کیا لام روسانو چنگے بارا نو محر شرا جا محرا جا بنگا حدو ایو کرا والا قسم دے پا دی خبر دیو چارا لیکن دا غنم املاخا اللہ یہ بایی ما وای وای تا تا جان دے اے چھوٹا او دا دا پا شکال ٹیزن دے دے چھوٹا ہو گورا چھوٹا داد جوارو چھوٹا داد جوارو شکن دے سر نکی گی پہ گیم بس سنور پہ اسم نیم خواہ پہ دادا پہ دیش خاندہ مانے زمائی نیم چھوٹو پہ اسم ملک انور سلام علیکم مشرا جوړ ولی ما سره کینه وای پیسې هم خپنې هم خدای ملک پدی خندا باندې ډیر کلک مینیم دته را کار ته ما کوم راونه وځي ته ولی اے دې او دې هغه دې لا کې جڑا گا دې لا ډول کې ملک شیخ شیخ چې پیرین دیونی سنورم در باندې وای دوره راځي دې لک ته خبرو جوابونه ورکاو کنه ايه ايه ده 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 غنم مملخة ده غنم مملخة فطابني ده دون خبري تاكلي ها ده غنم مملخة ايه ده بشي اكوه اجمعي شادو جيا مرگورو نوال تيب كوي ده شادو جيا لا بو دوستانو مرزمي وغيتو بيگ لاب بيگ ريسپیک منانا برو گانا دي پلگا ولي میں نے خوشحال چھوٹو ولی بل مانے نے کو وہ الکان راضی ٹک ٹاک کے جوڑے کنا منگ سل توا سوا دے رے دو کہے دے پوری لڑا وتے چا دے بل دوار کنا نا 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 اللہ دی نکی ماتا نی نی لگا دے دا اما بہ ہے ہے چلا را جا استاد ڈائیلاگ میں ملگا ملگ خبر دے کنا زما خواتے چ سو برا سی اے اے چھوٹا زما خواتے چ سو گراش غلی کی نستا خواتے چ درش تا پا زاب زما خواتے چ رزی پا زابو نہیں اس نے لے لی دے بڑا وہ ہے کہ نہ باہ کلی کا تیرا کلی دا تم یہ وڑا ہی اول وہ ہے ہا کلی دوا ہلم یہ لے کی دے رو رو دا کوبو خراب ہو گئی حل دے ورتا رو رو دا کوبو کیشے واڑی لابو دوستانو بیگ لا بیگ ریسپیک والله مننه دوستانو خوشاله اوسې سر بلند اوسې والله ز دلته ناس اومال چې نیمه ګنټه د 15 ډیرش میلیټ لایف راشم واړو چې گپ شپ ولګو تاسو دیم کور ودانی الله مو خوشاله را بیا هم بیگ لا بیگ ریسپیک مننه سر بلند اوسې کامیاب اوسې الله مو د ژوند په خوګو باندې ماړه خدای پاک مو ملک باندې مو سر چپ سر چپ اور واچو ملک ادا سی ماشاءاللہ پا کول دیم نویشه واسکت دیم نویشه و جامی دیم نویشه وی او با دی گیری لدی واسمه مور کردی دا او دا با کول نره ولی دیدی دیم کنا تدن دخو با کولی ها دجن تدن انجلی تدن دبروش کلم دن انجلی
نو هغه بیچاره خزه نه یا رب رو دا شی مر عليګه مړه هغه خزه نه بولیګه نه کدام بولیګه کنه هغه خزه نه کړي نو موږ به دې وریدو دوبه نه بدغه خزه الون سلور څنګه پاري جنه باندې خان دې شوټو ته وګه ترغه خبر درته لابي برو لابي لابي دوستانه پاري جنه باندې خپل ژوند تنگ شوه دې څنګه دل واده وریدو يوغلي وين انا حياة نكيجي من تاتا تسوي هنا لا بيبرو ولا ما انا تم انا مشري دا سوي والكا تالسان وزمك تلقى لك سنجا نتالا دينا نعمك جون مالك بكونا كتير كرتي تتالي سالي مالك شاك بغوى موزور بطارة زيادة ويدا كذا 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 شاك بغوى دينا نعمك يومر تاشير تتير كرتي مالك بغوى يخبر شو مرة باندك يومر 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 ايش ملكا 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 مننه الله يحفظنا شكرا استاذ وغدا خان سمعت الديلاك وكذا وليد اورم مينوالي انا بده وش ايدا وي انا بده بيقوا زمينوال نلرم مينوال نشته دي طول زما رونا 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 روريان يس تنتم بس الله يتا خوشال لري الله يتا كامياب لري واي تم زما ورور دا طول زما ورونه دي څوک چوتا مینوال وای بد بکای وادر مینوال مینوال نشته د ټول یو شانت انسانانه ولا ولا بشه نایسه خو ډیر خو دی خو ټول ته ولا که زم ته ټول زم غرونه دی الله دی ژوند دی لري اے زلاله مال الله فمان زل ما درید او یو پنځه مل مانل لري الله پرلو سینه جا ولی شباب ولا بیا سبب زده خپل کور نه لایف راځم ان شاء الله تعالی بس راځي راځي مننه وکړه بای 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 دا خو اجي سره دا په پیج نه سلام دی ورسې ټول ته شروع به اجي سره راغله ده بس الله دې ډیر عمر ورکړي لیم ناشته خلک انډیوالان هم ناشته دوه په مخ کې نه غپ لګولې کی نه ټوک کیږي او نه عربی مال لاغستل کیږي دا چې عربی مال لاواله زبر دجی سید علی سره غپ لګوم صباح خپل کور ته زم ان شاء الله تعالی د خپل کور نه بلای فراشم او قدردان او سستاسو د مینې نستاسو د محبت نه یو جهان مننه الله مو د جون په خوګو باندې ماړه ک الله مو سلامت لر نو نو ملي کی سیدا نو رازو سبب بلای فراشو کور مو ودان زده دی په خاطر یو 15 شل میلیټو لایف رالم چې الکانو ویل چې ولی څنګه لایف رانلې اوکی اوکی نه مکور ودان الله مو ژوند دی لره الله مو خوشاله لره ستاسو دی خدای قدر وکي تل خوشاله او سي کامیاب او سي سر بلند او سي خدای مو دا دنیا په ګولې گلزار کا واغه دنیا د ژوند په خوګو باندې ماړه شي بس اجي صاحب دلیم در باندې ټول من سلامونه کوي الله فامن بیگ لاف بیگ ریسپیکټ مننه الله فامن